اسی سره سره خو له خوکی زمنګ دا بده چو دوی را سره چاندا وکړه دا بده زمنګ جمع کو اسی سبا شاکر خان دی ټول په شریک باندې هر سره له خپل اوقات راته نو بد 2000 روپیا واچو له 1000 روپیا جمع هم کو دا نن سبا چې کوم دا په خپل پاکي د بلدي بحران دی نو دا سب بنیادی وجه دی د یو بنیادی وجہ دا چې دلته کې لا قانونیت لږ زیات شوی خلکو بغیر قانوني طریقې سره بجلی استعمال ہوئی نوی حکومت چې راغلی دی اور واپڈی نوی مینجمنٹ دا فیصلہ کړی دا چې د خلکو دا ورشي چې دوی سب مسائل دي مسائل خو ډېر زیات دي چې دوی په کور کې دوی په دروازه باندې دا مسائل حل شي دې سلسله کې موږ دا کړو د خلکو چې څه کمپلینټ شو کم ریزرویشن شو هغه موږ حل کولو کوشش کړی دی امید لرو چې دې سره به زموږ حالات ښه کیږي اور خلق میں ان شاء اللہ خوشحالی کی بڑی بڑا خوشحالی کی پہلے سے خلق کو شکر پر روڈ اسٹیپ باندھے پر پرابلم حل کی ہوتا راضی ان شاء اللہ کی اور دادی مجھے فی دہ کو دا بیسک مقصد ہم دادی کہ بجلی خلق ہوتا زیادہ نہ زیادہ ملاوشی ہاں ملاوشی اگر استعمال کی صحیح طریقے سے استعمال کی اور بیج نہ سونا فائدہ بھی فائدہ ہو چکا کہ جس طرح ایجوکیشن بوسٹ اپ سی ایگریکلچر بہت سر رکھے گی زراعت پر سب بہت سر رکھے گی صنعت اور تجارت بہت سر رکھے گی اور کور کے ہوگا ضرورت ہے اس کو بجلی روٹے اور ہوا ہو سکے ضرورت چھوڑ سے اور بالکل لوڈ شیڈنگ میں ختم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ټول نمک کی خدا استاد سو لا اے سی ایم ایکسین سیب دا غی دا ټول عملی زړه شکر گزار ما خاص کر بیا زمون دا عوام او زمون دا خپل نو پیغام چې وي موږ سره کبي کوآپریشن کو او ان شاء الله چې دې زمون کم طریقے سے ہم روان یوں کہ خیر ان شاء اللہ رب دے رہا بحران میں ختم شی اور ان شاء اللہ دے ضربہ نیا پاکستان ان شاء اللہ دا آغاز دے اور دا صبح بھی نہیں کہ خیر دے ضربہ ان شاء اللہ دا بجلی بحال شی اور اس قسم لوڈ شیڈنگ میں نبھی جگہ چھپا اڑی کے امنگ تڑے زیادہ تکلیف ہو اور دل تب عوام اچرین عوام وقفل عمر میں کھولا واپڈے والا وہ مطلب دا کہ ابھی مجبور ہو بار خل سے غلطے زمنگ سر واپڈے وہ آ خبر ہے زمنگ ٹھیک ہوئے اور اس زیادہ اس سے تو ریکویسٹ کم تھا سو تو وراثت پانے چھ دمنگ دا ری بیڈر دا خبر چھ منگ لحل کی نو دمنگ دا اتماز والو دا تورند والو اور دا مطلب منگ سا چھ کم علاقی ٹچ تھی اگوی تا بڑی را غٹ خیگڑا ورشی نو سا بڑی را دوی تا ریکویسٹ کم چھ دا شی منگ لزر تا در حل کی دکا چھ دا دی تا پیسی جا مشیوی دی ارس ٹک تاک کی اوسا پور دا شی چی دنو اوسا پور اوڑی روڑی ٹک شوی دانے دے نبی بڑے ہیں میرا بڑے زما زما خپل ځانې کې زما سوم لوستي او زما سوم دغه چې دی مانوال د دې مقام ته رسول ما زه بدوي چې زه دوه لکه زه دې د خو خورې ما زه چې دې مقام ته رسول نو دا خو لا اسم نه دی زما چې سوق له کده خو مته مناسب نه کوي دا خبرو کوم خدای غي په وجودم زما نه چې سونه سکیږي مانوال په جزو کوم وکړي.